زما فهم جاوید نوم دی او دا خوا کې چې ما سنات دا زما تر دی بشیر خان مونږه خشتخیلو سره تعلق ساتو او پرون یو پریس کانفرنس شو د کندې باره کې چې دی وی 48 کانال دا هغه نه مخکې مونږ یو ویډیو ریکارډ کړی و هغه کې مونږه خبره تر دی ته وکړه چیرې مطلب دا دا سیمپټمز دی دا دا خبرې دي چې دلته چرا کوم دی و چې دا زې زمونږ دي خو چون کې دا زمونږ شاملات دي او دا 1926 پر ریکارډ باندې چې کوم دي دا چې وکتی شي نو بد قسمت نه پټواري نیمګړې نیمه خوا خبره د ایسی په دفتر کې وکړه واغی دا سی ضرورت کو بزان سره اونې و چې وای بس دی خو په دې کې مالکان نه دي نو دا 1926 جمع باندې چې وکتی شي نو موږ په دې کې مالکان یو او په 1960 کې دا ماره تر خبره چې دی کې به موږ کبډی کولا نو شهاب جان او میر سیاب او شهاب تزوی ما چې تاسو خدا پیدام نه به 1960 کې او تاسو وای چې دا سه چل دی او دا سه چل دی بلدار زلنده دا خبره کومه چې ټوپه کې سوک روڑی او سوک التا کار کوي او خورې اچي ام دې خلکو ته معلوم دي چې سوک بدماشه کوي د مونږ نوم د قوم دې خشتخیل او د پلانګو په تانه کې د ټولو نه پرمن او خو خلک چې دي نو دا خشتخیل دي او د تانه د اعظم زمونږ د قوم خلکو ورکړي فری اف کاسټ نو دې چې پنون کمی خبره تری کړي نور تفصیلی خبره باسه زماره ترو کی نو دا ټولې بی بنیاده خبره تری دي او په دې کې زمونږ باقاعده سپیدارو باقاعده موجوده قبضه مونږ سره ده خو زما صرف او صرف د ډیپټي کمشنر او ټي او آر او ټي ام ای د زنانو مرغلغي چې لاړل او ځان سره دونه غټه مشینډری بوتلا او ټول لاړل او د پړانګ موبایل وسره چې لاړو نو دی دا هغه وی دا زمونږ قبضه را پدې دیوال نو د دیوال دروانې دوه هغه اډر باقاعده دلته شته د های کورټ او دی وی چې نه دا د انوایرنمنټل څه ته وی د پېښور های کورټ سټیرا پراپر د پېښور های کورټ په خاص سټیرا چې دا کیس ته ډیسیژن پورې او دی په کې پخپل ته د پروند دلته ویلې ته د بیا دي چې مونږ په دې کې پارټي یو او مونږ یاد کړو چې دی نه یو نو چې نیاد محمد تاسو پارټي کړی نو تاسو قبضه ګروپ یې ځکه پارټي کړی فهیم اول نه پارٹی کو بشیر خان جی اول نه پارٹی کو خشتخیل اول نه پارٹی کو تاسو ایز کا پارٹی کړه چې تاسو ډیرانو نه خرڅوي نو موږ دا خبره دلته تاو ته کو چې ټیو وار لاړو او دوه نشان کړکې کولوګړه په کار دا چې دلته دا غونځه ډیمولیش کی او دا غونځه کولو کی چې مطلب د دې دا قبضه چې کمره دا ختم شي او بس د مون دینه پس پات زما تر نور ټول خبره تر وکي تاسو لیکل مختصر وي تاسو جی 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 دا جی نیاز محمد نو مکستلی دی او هغه په دې باندې پر ټوله مخبره کې چې سمره لکه ډمپینګ پوینټ یو خدای ډمپینګ پوینټ دی چې کوم د ټی ایم ای ډمپینګ پوینټ چې کوم موږ په 1985 کې چې اشم خان دلته موجودو او هغې له ورکه نو هغې ورته دې ته لار هم جوړه کړه او زموږ مشرانو والا د هغې ورکه چې یاره دا موږ تاسو له یو قسم وقف کړه درم کړه خو د هغې کې د لیکلو څه خبره نه وه دا پرون چې دې دستخطې وخورې دا بوګس دي ځکه زموږ نیکیان جو زمیندار خلک وو او دړونه لوی خلک وو شوګر مل پیپر مل یې هم پټي ورکړه او هغې سیکشن فور مې او دې هم داسې ورکړه چې زه سره فلا کار دې پکې وشي نو دا شم خان پلار پکې چونکه هغه ټایم سره سینیټر مو نو هغه پکې هغه قانوني سیزونه برابر کړ دی چې پیښو چیرې د خشتخیل خلکو خادینه لاس واغشتو نو به دی په عمله وکړه دی په عمله وکړه چې راشه نو بیا به 3000 2000 روپے تاریخ دلته کمیټه کسانو ل ورکو او ایکس پارټي چې کم دي دا سیز ځان تک خو چې فیصله رام له ناغي کې وته دو لیکل چې کو شیر رښتا دی له په قبضه ورکړه اوس پکې موږ موجوده تر په مته وي موږ دي کې دلاور خان وکیل دي کې موږ باقاعده په سیول کې کیس جمع کړي او دغه د نیاز محمد په کیس کې چې کومه پراپر سټیرا نو په دغه سټې باندې ټي او آر تلرا او دیواله کولو کړه دي زته ته وضاحت هم دا په ګل بابا باندې ولې نو ورتل ټي او آر او ډي سي او اي سي اي سي سه بودي چې لاړ دو دیواله لري کوم دا د په دې سټې ته لري دا کوم چې های کورټ سټیرا دا په خاص سټیرا خو سچو سه وي ویزه په مطمئن نیم بیا دا سه کار شو چې کوم د غالکان دي دي چې دي چې ولدا زه پکې ور کړې خدي پکې په دې ځای کې خرص دي کړې لري زه تا ودی پخپ دي په دې ځای کې خرص کړې چې کم الډي مغبره ده او دا شاملات دي په دې کې خرص کړې نو چې کله اغه الکس ټیرول ایسه چول نه ایسه چول تي بای وای دا هو دا په دې کې دا نمونه دي کم چې دا خلک ته هدایت الله شهاب شاهد منصور نو دغه نمونه باندې دا پارټي را په دې باندې د های کورټ دا سټې دا
مونږ سره پورا پراپر کاپی دا پورا ریوشید د دی پکې پارٹی را نو دا سټیپ دی دا لکه دی غلط فهمی باندې ټیک شو دا ماتر خبرو کې بسم الله الرحمن الرحيم زما دې وروه خبرې وکړې دا په پرزنت سټيويشن باندې زه دا خبرې کوم چې خښته خېله ولی د دې کندې حقدار دي او څنګه حقدار دي او خښته خېل دلته کې په دې موجوده ده کې څنګه آباد شوي دي خښته خېل مخکې که څوک له دې نه خبر وي نو دغه شی د بازار کې شی بازار سره اوسېدل او شی د بازار هم زمونږ وو او شهید بازار کې د منګه کورونه دي اوس پکې د منګه منګه غ بیا کسانو له وجه کم دي پکې د منګه هم سيون غیلم ورکوم موږ دلته کې راځو دا کولو میدان د تانې نه والا مشرق نه مغرب نه تانې نه والا سردا د دې کندې پورې مشرقه پورې دا کولو میدان د 1700 ایسوی په اخر اخر کې دا هغه د دلته کې شفت شوی دي او او کولو میدان په دې کې چې کنده په دې کې کورونه جوړ کړ دغه دې کې مخامخ چې کوم دا کنده را دا کنده ولې جوړه شو دا کنده هله جوړه شو چې خلکو په دا کنول او پسندګانو په غانو باندې بولل او کورونه به جوړول دا کنده جوړه شو بیا و تر دې سیوړ جمرات د دې کورونو نو دا کنده او په خواجه به مشرانو زینه به تقسیم کړل دا استاد او دا وسره ستا شاملات دا نه چې بل ځنه بسړي راځي او شامل او د دې سره مخامخ بیا زمونږ مقبره يم دي کله چې ما مزه یو یسه بده دل تکرال نو هغه چې کین لغه شو نغې لغې شاملاتونه لغې زین لغې پټي هغه مقرر شو نو زمونږ مقبره مثلا مخامخ دي د شاملات مثلا زمونږ کو کور د مخامخ دي دا هغه نه چې د کیلومتر نه بخلق راځي او هغه بیا زمونږ شاملات دي ټیک شو کومیټه چې کوم دی نو کله 1985 کې دا شم خان پلار هغه سینیټر او شم خان چیرمین وو نو هغې په دې کې چې کومې نو راغې او کلي کې زمونږ خلکو ته وې چې په دې کې به پارک جوړ کړو شګې وې خلکو به پکې کبډي کوله دې پرون دې لیکل وې چې 1960 نه دا موږ سره ده د 1960 نه تاسو سره کوم ځای کې و ده تاسو خو په 1960 نه یو کال مخکې 59 کې ستاسو یو کس په دغه کې په ریوینیو ریکارډ کې چې کین ټیمپرینګ وکړو او هغې نه پس چې د 1960 تاسو ویل خو تاسو خو په دې کې څه کړي نه دي دا د کې کبډي وکې ده پکې خلکو به ترې خورې وړې شګې وي او چې باران به وشو نو دا د مقبرې به مو مثلا دا بډانډو په دې کې چې کوم دی نو که چېرته واښه ماښه به پکې دل دغه به برسنډې پکې شوې وي په خپله خودرو برسنډې شوې وي چا کرلې نه وي ها او 1970 کې موږ پکې ما په خپله پکې کار کړو سپیدار پکې موږ کړل یو دا زمونږ په دې کې چې کوم فرنټ زیری د شیخان د ګلزار خان او د نواب خان د ماترو د غي په نوم باندې دا په 1926 په جمع بندو کې دا شته 1926 کې یو بندو بس شوی دی په کې پی کې کې او په 50 کې بلکې او په 1896 کې بندو بس شوی دی نو او سرټن نه نیو ورکړي پریټن کې ورکړي نو اسې نټرو بس او خپل ځای وته وي دا په دې کې دغه جوړ کې اوس چې بیا لاغي نه پس دیرال چې مونږ خو چې کوم دی نو مدا خو زمونږ دی او کیس سٹارٹ کو سٹیر آلا چې سٹیر آلا نو بس منگا بیا کار نکو دا بوڑن دے پو بوڑن چیزی نو برسنڈی خود رو شوی ہوئی دویر کسانو نو چکم دے نو برائی بکرل اور آگے نو برسنڈی والا ورکلی چی دا تاسو یو سے او اوائی چی دا دوی کری دی دگا نا خبر آلا های کورٹ سٹے چې کوم راغلی د های کورٹ ډیگری چې راغلی دوی سره هغه په ملکیت باندې نه را هغه په ملکیت نه را کم ځای کې چې شاملاتی نو هغه به د هغې خلکو په دغه په پروپورشن باندې وي د ملکیت په پروپورشن باندې به وي چونکې دا میرا پړانګ دی دا کند په میرا پړانګ کې را ٹھیک شو په میرا پړانګ کې چې د چا څونه ملکیت نو په هغې پروپورشن سره به چې کوي د هغه شاملات ملاویږي ٹھیک شو زمونږ پروپورشن څو لري د خښته خېلو په بریټۍ کې زمونږ د اکبر خان د ګلزار خان اکبر خان د شم خان نیکري ګلزار او غلام خان دا زمونږ نیکونه دي د دې 150 ځمکه را دا مرکز سره چې یو خوا بل خوا ځمکه دا شم خان دي موږ هغې تر بوران یو دا
بیا دغه شان ته زمونږ باجوکی کې چې کوم دین دا اکبر خان د گلزار خان د منصور خان د حبیب الله خان زمونږ سټ جیرز مکرہ دا سره زمونږ خاندان ده یو دغه مخالف خلک چې کوم دی کوم چې وی چې مونږ ته قبضه مل دغه ملو شو ډیګری ملو شو ویلم هغه خو یو لس جیرو بوخی پدې کې اسی به ست مالکیږي اسی به ست خصوص نه مالکیږي ته چې ساتې ملکیت وین ولا به ته شاملات رانی سي او شاملات په قبضه باندې نه ورکي شامل ها اوس نو نور خبره ټیک شو دا دی چې جی دا کوم ځای اوس خرڅ کړی دی کنه نو دی مونږ ته ترډ پارټي را مخکې کړی را او مونږ ترډ پارټي ته بار بار دوی او زو ته دی پریس کانفرنس په ترو باندې بیا وې ما چې تاسو خپل پیسې واخلې پیسې خلک په خشتا په سي ځای کې انویسټ کړي په داسې ځای کې نه انویسټ کړي چې په هغې باندې ادبو خلکو تنازعي او که دی دونه ایماندار و که نه نو دی په کې بیا دا درېمګړی را مخکې کو ولې دی به د او زما د کور اوبه چې کمې دي هغه به ستا پټي ته لاړې شي والله که یو ورځ هم پرېږدي خلک پرې مړی کوي پوه شوې په دې کې سلو کالو نه چې کوم دی 150 سال نه زمونږ د اوبه دې ځای ته روانې نو زمونږ ډنډ دی او دې کې چې دا کوم په دې کوم سفر کې مونږ ناست یو او دی په ډیلي بیس د پړنګو سچوم په دې باندې 50 ځله ځي نو دا هم د 50 کالو نه دی نو قبضه خو اکچولی مونږ سره ده خو دا دی چې کوم دیوال ونښته شته مونږ لی ترته وي چې را دیوال غورځو د ما دې خوښه نه ره چې را کنده که خیرې مونږ ته واپس په دې کیس باندې پاتې شي سره دی دیواله ما ورته یې ولې نه دیوال لرکول خو مونږ ته صحیح شو نه ره دیوال څه ته وایي مونږ خو په یو کال 100 کسر وبس جی زمونږ غرض دارې چې په دې کې را کوم ترډ پارټي را دي ته ما دا زمونږ پېژنګلوم دی ما ورته بار بار وم مشرانو سره کېم ناستې د مونږ ورته وم چې تا استعمالوي تا یوز کوي ته دې کې مرازه او داسې پراپرټي خو نه ده لکه چې ته به په 3 لک روپۍ دا مرله فار اگزامپل خرڅه شو دینه به کرونه روپۍ کې شي دا خو مونږ صرف او صرف الله ګوا دی چې مونږ دې کې په لالچ نیو دی خو چونکې پراپرټي ډیلنګ کوي هغه په مومن پراپرټي ول لیکلي چې پلاټ باندې پیروخت هغه اته پر پراپرټي جوړه مونږ وایو چې اوس هم ټي ایم ای سره د دې قبضه خو ټي ایم ای پیسې الی او کمزورتیا خپل شو کوي لکه هغه ډمپنګ پوینټ هم دی او ګټو یې مونږ نو مونږ خو اوس هم دا وایو چې یا د ټي ایم ای یا د اوقافو یا د لوکل ګورنمنټ یا د مونږ ایم این ای ایم پی ای شکور خان دا ایمل خان او محمد خان دي د راشي سره پکې جوړ کی سرکاري مونږ په دې ته نیو نه چې دا به مونږ خرڅو ځانله تاسو یو جو میټه نور راکوي جی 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 یو جو میټه کیمرا لګي ان دا ډیګری چې ملو شوی نو په هغه ډیګری کې څه لیکلی دی په هغه ډیګری کې دا لیکلی نه دی چې دا تاسو له موږ زړه تاسو راځي او پسو دا ټول لار سره نخ پیرا چا پیرا کې ٹھیک شي په هغه ډیګری کې دا لیکلی دی چې تاسو تمم په قبضه باندې دا درکړه خو په دې کې کو شیر ارز دی تاسو سره شریک خلک دی په دې کې او دا غوی شیر چې کوم دی نو هغه متاثر شوی نه دی ٹھیک شو اوس موږ سره 2 پوینټ دي یو به 12 باندې دو 12 دي ته وی چې موږ په دې ډیګری باندې اعتراض دی نو هغه موږ کول شو او یو به په دې باندې چې موږ شاملات موږ تقسیم کوو نو تقسیم دا موږ کړی را په 2 تاریخ باندې دا غي اجر لغوه شي او په 143 نمبر خسره کې موږ مالکان ٹھیک شو نو په دغه موږ خوشاله یو ځکه چې تقسیم وشي نو موږ ته خپل د پراپرټي په ملکیت په پروپورشن باندې دا ملاویږي حساب ملاویږي ٹھیک شو ٹھیک شو